على كسبانان را روان دي ها دا خو را پښتنو ټولنه ده کنه یار نمونه او کنه یار دا اوس خبر لګ نه کنه مثلا طرف ته روان یو دا یو دا جوړ شوی نه وي د دې زلې بر دي دا هاي سکول له دا مخامخ دا هم نه کنه هاي سکول هم نه په دې پون نه روان یو هاي سکول له کنه ماینا کو هاي سکول له خود دې هاي سکول له فارغ نه کنه دا ته په پیر بیا دن هاي سکول له فارغ نه ډېر وخت ها ډېر په خلاص خلاص ومن سکول فاتسي وي زي كان يار يو دو خبري خو كي كان روريانو عليك دي مرغور تا خبري كي كان يار مشر لا لا مشر دا بول ختمي دري او بس مراني بولا دا دا بول چ كم دا كان دا بيا ملي نا كروني جوړ کړي او دي باندې بیا ډېر چې کړو چې دا تارو نه باور نه کوي دا پاتې وي مارغان بو یا مارغان بو وي پوه شو بیا باندې ابجکشن شو چې دا نه جوړو او فلان او ډینګ مارغان بیا هغه علي دې نه پاتې پاتې نه پاتې پاتې شو تر مور چې دا بو وي بس مال کا زمو خپل مارغا بیا دې مال کا راته چلو نه والے نه والے هغه صرف په بمې وي نو نه کوي هله کپری دې کنه یار لیکچرار سم چې خبرو کې لیکچرار سم خبرو کا بدی ټول کیسه ار دو کنه دې هیستری ار ته باقی دا ورته وې دې ټول دا سکول جوړ شو نو کوم ټم ته هاي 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 دا هاي سکول جوړ شو دې ټول خلک راځي او تماشې کوي دې مو سپیشل پرایز ور کړو نظارې کوي مړي نه خو پولیس سټیشن نه راغلم خو ما کو دا د خیره د غمن تکره دا سورته وای د نمیبیا د افریقي هغه خار د ملک ته کنه سو د نمیبیا د تک د ساوث افریقي حکومت نو د پښتنو د انډینو کمیونټي ډیره زیاته را بس نه کنه یار